د سولی ولسی حرکت په کابل کې د اسلامي هیوادونو کانفرنس سازمان استاد زده د سپینلیک لسپارو روس شنبه د اروپای ټولنې دفتر مخې ته پلت پیل کړ. په افغانستان کې د سولی ولسی حرکت په کابل کې د اسلامي هیوادونو کانفرنس د سازمان له استاذ سره کتلی او دغه هیواد په اړه د سم مسؤلیت نه ترسره کېدو په اړه اعتراض یې ورته کړی او همداشان سپینلیک یې ورته وسپاره. د سولی د ولسی حرکت غړي وایي په کابل کې د اسلامي هیوادونو کانفرنس د سازمان مشر حسین مندی باد سولی ورسره ژمنه کړې چې دغه سازمان د افغانستان سولی بهل د نږدې ساري او په دې برخه کې ورسره مرسته وکړي. بعضې سفارتخانه جواب دادن، مثلا دفتری ما جواب دادن چې ما عملا کار میکنیم و خاص شما را قبول داریم، خاص شما مشروع صلح یک ارزش انسانی است و خواهش انسانی است و سفارت امریکا هم گفتن که خواست شما سعیز و مشروس و روسیه هم قبل از قبل با خوش آمدید خواست ما را قبول کردن، اما پاکستان و ایران چپ ماندن، هیچ چیز نگفتن. د سولې د ولسي حرکت غړي د غبرګولې د میاشتې په اتویشتمه نیټه له هلمند پله کابل ته راورسېد. د دې حرکت غړي د تېرې سباند یوې میاشتې راهیسې په کابل کې د بېلابېلو بهرنیو سفارتونو مخې ته د پلت په شکل راټول شوي. ځینو هیوادونو ټولنو سازمانونو ته د سولې په اړه خپلې غوښتنې او اعتراض لیکونه هم سپارلي دي. په کابل کې د امریکا، روسیې، پاکستان، ایران او انګلستان له سفارتونو د ملګرو ملتونو سازمان مخې ته له راټولېدو وروسته ټاکل شوي چې نن د اروپایي ټولنې مخې ته پلت پیل کړي. د دې حرکت غړي وایي اروپایي ټولنې ته به هم د اعتراض په توګه د افغانستان د جګړې اړوند پیښو یو البوم وسپاري او دوی ته به د ځینو اروپایي هیوادونو څخه شکایت هم وړاندې کړي. از اروپایي اتحاد اروپایي امیس کې اروپایي ها یک دوره افراطیت تقریبا یک و نیم هزار سالگی را تجربه کرده و بعد از رنسانس اینا یک زندگی تقریبا خوب دریافت کردن. اینها این تجربه را کردن که خشونت چیز، کشتن چیز، جنگ چیز. و از چی را در افغانستان برای خاتمه جنگ اینها عملا کار نکردن؟ و بعضی از کشورهای اروپایی نه تنها که برای خشونت علیه خشونت کار نکردن، برای خشونت کار کردن. او سفارتخانه هایی که مثلا انگلستان و غیره و غیره بودن، اونا وعده دادن که می کوشش میکنیم که تا حد زیادی که با صلح برسیم و این خواست مردم افغانستان است. این چیز تاباری نبودن، اهل مردم خواستن و این چیز میخوان، باید به هر رقمی که باشه صلح به مردم افغانستان داده شود از طریق گفت. د سولې د ولسي حرکت دغه هڅو تر څنګ افغان حکومت هم د سولې لپاره خپلې هلې ځلې ګړندې کړې دي. حکومت د باور د رامنځته کېدو په خاطر د لومړي ځل لپاره په تیر کوچني اختر کې اوربند اعلان کړ. له هغې وروسته په سعودي عربستان کې دغه هیواد په کوربتوب د افغانستان په اړه شاوخوا څلوېښت اسلامي هیوادونو دنیا عالمانو غونډه وکړه.